ورزم د کندهار په لور او په لار کې به تاسو باندې بیلابیل سیمې ولایتونه وګورم. د دې لارې په بیلابیلو برخو کې کار جریان لري، د سړک د رغونې لرغونی ښار ته کوم چې د اسلامي تمدن پلازمینه هم یادیږي. قرباغ ولسوالۍ، مقر ولسوالۍ، شاجوی ولسوالۍ، د موسی خیلو سیمې په نامه یادیږي، د زابل ولایت. بادام چې زه وینم ډیر دي کنه؟ بادام ډیر دي. دا بادام دلته ښه وځي، دا ډیر ښه بادام هم دي. دا د قلات ښار دی، هغه مرکزی برخه ده. ماښام را نږدې دی او لمر هم په ډوبېدو دی. کندهار ولایت ته را ورسېدم او دا دې ښار ته نږدې یم. بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. لیدونکو، لکه څنګه چې تصویرونه انځورونه تاسو پیل کې وکتل، زمونږ سفر پیل شوی دی او دا ځل مو له کابل ښار څخه داسې حرکت وکړو. اوس مهال د میدان وردګو ولایت په دورانی بازار سیمه کې او غواړم چې دغه سفر زمونږ په نن خپرونه کې دغسې له کابله تر کندهار ولایت پوری وي. په لاره کې موږ د بیلابیلو ولایتونو سره مخ کیږو او ډیری ولایتونه به هم په تاسو باندې په دې خپرونه کې ننداره کړو. کابل نه مرکت وکړو، میدان وردګو ته ورسېدو، وروسته له خیره غزنی، زابل، بیا کندهار را رسیږي. نو انشاءالله چې په لاره کې به تاسو ته بیلابیل ډوله تصویرونه انځورونه هم را اخلو او د دې لارې ننداره به وکړو.
سمره معلومات چې زلره مکنات د دیلارې په بیلا بیلو برخو کې کار جریان لري، د سړک د رغونې بیا رغونې د جوړونې د قیره چونې او داسې بیلا بیل. نو دا دی دا د دورانې او بازار دی د میدان وردګو ولایت، او لنی کمرغه چې داسې ښه په شدت سره دلته د دې سړک د جوړونې کار جریان لري. او اوس مهال په کې دا دی نو قیره چونه روانه ده چې دلته زمونږ دا کاریګر ورونه دا شرکت والا او داسې انجینران لګیا دي او دا سړک له خیره بادوي جوړوي، او په دې هیله چې زر دغه سړک جوړ شي تر کندهاره پورې او داسې بیا تر هراته پورې چې دغه ستونزې زمونږ هیوادوال په دې لاره کې لري. او دا سړک کچه دی، خراب دی، موټرونه په ډیرو مشکلاتو ستونزو باندې ځي. نو په دې هیله چې دغه سړک انشاءالله ژر تر ژره جوړ شي. دلته څومره معلومات چې ما ترلاسه کړل نو دغه برخه کې دغه یو شرکت لګیا دی او کار دوام لري، جریان لري. له دې وړاندې هغه کوم پروسه چې د سړک جوړونې دغه تر سره شوې ده، اوس نو قیره چونه دوام لري. او داسې د دې لارې په بیلابیلو برخو کې بیلابیل شرکتونه کار کوي تر څو دغه سړک له کابله تر کندهاره پورې انشاءالله ژر تر ژره جوړ شي. خو له بده مرغه دا چې اوس د کندهار په لور زه تللم، دلته مې هڅه وکړه چې د کاریګرو سره انجینر صاحبانو سره خبرې اترې ولرم، معلومات ترې ترلاسه کړم، خو دوی ته اجازه نه وه چې موږ سره خبرې وکړي او لا ډېر معلومات موږ سره شریک کړي. نو زه به ورځم د کندهار په لور لاره کې چې کومې سیمې او ولایتونه مخې ته راځي ورسره مخ کېږو، انشاءالله تاسو سره به شریکوو. او دغسې اوس مهال نو دا موټرې ټول په دې خامه سړک باندې ورځي چې دلته یو بل فرعي سړک جوړ شوی، تر څو دغه سړک جوړیږي نو دا نور واړه او غټ وسایط موټرې په دغې لار باندې ځي. او کورې ودان چې دلته اوبه هم شیندلې دي تر څو هغه د ګردونو مخه ونیول شي. نو ډېرې خبرې نه کوم، ورځم د کندهار په لور او په لاره کې به تاسو باندې بیلابیلې سیمې ولایتونه وګورم.
افغانستان غزنی ولایت ته د غزنی لرغونی ښار ته کوم چې د اسلامي تمدن پلازمینه هم یادیږي او د سلطان محمود غزنوی ټاټو به ده. نو موږ دلته غزنی کې نتم کیږو. بس کندهار ته کله رسیږو مطلب.
دلته کیږي ټوله راسه کنه دلته به د ورور سره خبرې اترې ولرو دوی به لا ډېر معلومات مونږ ته راکړي. ستړی مشي جوړ په خیر صحت دې خدای ته ستړی مشي جوړې صحت دې خدای وخت سات ژوند په خیر نوم مبارک دی نوم سلیم الله ده سلیم الله جان ورور څنګه صحت دې خدای وخت سات ژوند په خیر کې بخیر خیر ده الحمدلله د مشکل نسته تاسو څنګه ډېر ښه ماشاءالله خپل د زابل نو وا د زابل نو د دغه زابل وا ماشاءالله ډېر ښه دغه ټوله وچه میوه چې دلته ښکاري دا زما په نظر دا ټوله هم دلته په زابل کې کی وا دا ټوله د زابل ده دمدې زابل ده کنه دغه کومه سیمه ده د زابل دا موساخیل د نورک سیمه ده ښه موساخیل وا دا مرکز پوری تړلې کنه ولسوال یا مرکز مرکز پوری دلته جی صاحب دی له دې سره به خبرې ولرو جی صاحب ته راشه کنه و بخه ستړی مشي جوړ په خیر تازه تکړه صحت دې خدای قراری د وخت سات ژوند په خیر تیریږي په خیر می ولیدلې ډېره مننه ژوندې اوسي شکر دی حاجی صاحب که ځان وپېژنې راته ټولو لیدونکو ته ټوله نړۍ کې د افغانان ګوري نوم مبارک دی خپله د کوم ځي خپل د شینکۍ د ولسوالۍ د شینکۍ د ولسوالۍ د زابل زابل او دغه سیمه داسې مساخیل موساخیل د مرکز قلات پورې تړلې سیمه ده ډېر ښه دغه وچه میوه مې ولیده داسې بیخي زړه مې خوشحاله شو دا لکه چې ټول دلته په زابل کې کیږي هو دا بس دې کیږي دا کندهار راځي دلیم کیږي د کندهار هم راځي دلیم کیږي دغه بادام چې زه وینم ډېر دي کنه بادام ډېر دي هو دا بادام دلته ښه وځي دا ډېر ښه بادام هم دي څو ډوله بادام دلته کیږي په زابل کې زابل کې داسې درې څلور قسمه ډوله بادام کیږي درې څلور ډوله بادام کیږي او کوم کوم یو دي نمونه یې څه دي نمونه ځان معلومېږي نه زده نه دي درته نه زده او دا تور کشمش تور کشمش شاید دلی کیږي هغه هم دلی کیږي او کندار کې ملکه چې کیږي کنه کندار کې ځکه په زابل کې منګور ډیر کیږي او د دې تر څنګ کندار کې کیږي کنه او د غورزو کې نو د انګور موسم هم زما په نظر شروع کیږي کنه او راجنده ده ان شاء الله ډیر ښه قیمتونه څو دي دا بادام په څو خرڅوي تاسو کیلو قیمتونه خو د دکاندار ته معلوم دي ها دکاندار ته څوک دی ها ها ډیر مننه چې سیب لاغي سره خبرې وکړو ته دکاندارې څنګه دې ځان چپنی ولې ستړی مشه جوړې په خیر صحت دې خدای قراری ده ته راځه دغه سیدا وچه میوه وګورو او پاړه به معلومات راکې خا دا بادام څو ډوله بادام دلته یو دوه درې سلو پنځه رقمه کنه او پنځه رقمه پنځه رقمه خو ماته پکې ښکاري دغه سی ګډ وډ دوه دېرش رقمه دوه دېرش رقمه دوه دېرش رقمه دوه دېرش رقمه بادام دي او اوس مهال دا دوه دېرش رقمه ټول دلته شتون لري نه ټول شتون نه داري خو ټول دلته چې دي دا سو ډول دي دا لس رقمه لس رقمه اوس تاسو سره شته دي خو کوم یو دي خو نو دا دی هاغه دی دا دی ټول د زابل څخه راوړي کنه لنور ولایتین نه ټول د زابل څخه دي ټول د زابل لبیلا بیلو لسوالي او څخه تاسو راوړي دي زبا مثلا دغه بادام دا پسودی دا پدرینیم سا درینیم سا افغانی یو کیلو او قیمتی په کوم یو دی قیمتی دا 15 سا دا او دا په شپږ سا دا 15 سا دا په شپږ سا نمونه درته زده دی نو ها دا پلی دا چې پلی پلی او پاپړ دی پاپړ او ست خیل دی چې څه ست خیل ست خیل ست خیل نه شبرغانه خاغه شبرغانه ده ست خیل ده ها ست خیل ده ست خیل او او دا بیا رډای کوم یو ډیر خدي پکې پکې کې په دانی په ټولو کې خه هغه هغه دی اپ وسودي دا کیلو په شپږ سو شپږ سو او دام شپږ سو خا دا به ډیر خواږی نو نو ډیر خو ماشاءالله څنګه دې کار بارش تک نه خلق چې دلته د کندار کابل پر لوی لار زی و راځي تګ را تک کوي خکته کیږي و چې می ول تاسو څخه خلی او شکر ډیر مننه ژوند دی اوسې دوستانو دغه نو ماشاءالله تاسو وینې و چې می و او دا سیمه د موساخیل او سیمه په نامه یادېږي د زابل ولایت د مرکز قلات خار پوری تړلې سیمه ده Thank you.
د قلات بالایسار تاسو وینئ په دې غونډۍ باندې. نو تاسو د قلات خار وګورئ، موږ مخ په کندهار ولایت ځو ملتیا مو. لکه څنګه چې مو وکتل، موږ د کابل ښار څخه سهار وختي تقریبا شپږ بجې وې چې حرکت مو وکړ د کندهار پر لور. او په لاره کې داسې د میدان وردګو ولایت، بیا د غزنی ولایت، د دې تر څنګ د قرباغ ولسوالۍ، مقر ولسوالۍ، شاجوی ولسوالۍ، بیا د زابل ولایت قلات مرکز مو ولید. داسې د کندهار د لوی لارې تازه وضعیت، حال او احوال مو وکتلو. اوس مهال نو تقریبا و بجې دي، ماښام را نږدې دی او لمر هم په ډوبېدو دی. نو هیله ده چې دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي او د دغې لارې دغه تازه وضعیت مو لیدلی وي. په دې هیله چې ژر تر ژره هغه شرکتونه چې دلته په بیلابیلو سیمو کې دلته په دې سړک باندې کار کوي، په دې هیله چې لږ دقت او سرعت نه کار واخلي او ژر انشاءالله د دغې سړک ستونزه حل شي او دغه سړک په سمه توګه پوخ او بیا ورغول شي. نو دلته کندهار ولایت ته راورسېدم او دا د ښار ته نږدې یم. نو تاسو ته به د خپرونې پای کې د کندهار ولایت هغه ماښامني انځورونه هم ولرو. نو زه همدلته له تاسو څخه خدای پاماني کوم انشاءالله چې کندهار کې او داسې دلته په جنوب کې او د دې تر څنګ د افغانستان په لویدیځ کې، غرب کې، به هم په بیلابیلو ولایتونو کې هڅه وکړو تاسو ته خپرونې چمتو کړو ویلرو. نو تر هغه پورې چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لویو مهربانه خدای سپارم. الله مول شاه د خدای پامان. د کندهار یو څو انځورونه هم درسره.
زمون چینل سبسکرایب او د زنګ بٹنه کې کاږئ. لخکل ویډیوګان څخه خوان واخلئ.